بسم الله الرحمن الرحیم رازو منگا سی پلس پلس ترازو نن منگا پا سی پلس پلس کے پا وائل لوب بانے نور کار ہم منگا کو دا چی منگا دا وائل لوب پا ڈیپینیشن کی ویلو چی وائل لوب منگ دیلا پار استعمالو کل چی نمبر آف ایٹریشن آغا آن ناون وی پا مخینا پا کنڈیشن کے نو منگا بیا دا وائل لوب نا استفادہ کولا خو برعکس چې زمونږ فار لوپ وګورو نو فار لوپ کې باید کنډیشن څه وي سپیسیفیک ما مطلب زه ورته وایم چې ما ته تر دې ځایه پورې لاړ شه نو باید مونږ هغه ویلو څه ویل کړي وي سپیسیفیک ورکړي وي نو دا کار بیا مونږ فار لوپ کې نشو کولی دا مونږ یوازې په وایل لوپ کې کولی شو نو زه دا پروګرام څنګه وکړم زه راځم دلته انټیجر ډیټا ټایپ اخلم لومړی دلته اخلم د پازیټیو ویلو د سټور کولو لپاره ډېر زه انیشلایزیشن وکم زیرو دې نه بعد زه اخلم دې ان اخلم د نیگیټیو نمبر لپاره چې دا مونږ ته اکاونټ کې سټور کی نو زه دلته اخلم دې لفظ انیشلایز کوم زیرو ویلو همداسې بیا زه راځم ان اخلم د څه د سوري بیا زه زیرو اخلم د زیرو دا پار چې موږ د زیرو چې کوم ویلیو موږ ورکوو هغه موږ د اکاونټ کې سټوري کی نو زه به راشم دلته موږ زه انیشلایز کوم زیرو ویلیو هغې نه بعد زه نمبر اخلم چې موږ نوی انپوټ د نمبر والي نو زه به راشم دلته لومړی به زه یو کریکټر والم چې موږ نه بیا څه والي هلته انپوټ والي چې موږ د پروګرام غواړو چې دوباره ریپیټ کړو بیا دلته موږ د دې یو اپریټر نه بیا استفاده کوو یا سوري موږ یو د الفابیٹ نے استفادہ کو مطلب کہ منگا وائی انٹر کا منگ تباہ پروگرام دوبارہ بے ریپیٹ چھ جتا منگا این انٹر کا منگ تباہ تا پروگرام دوبارہ بے ریپیٹ نہیں چھ نظر اعظم دلتا دا پز اس کے خلما بس این کے خلما تو این چھ سی آؤٹ کماتا پلیز انٹر وائی س فار ایس مطلب وای انټر کړه څه پروګرام غواړي چې ریپیټ کی نور تکرار کی نو وای انټر کا او کنه غواړي اف ناٹ کچې تنه غواړي بیا څه کا بیا ان څه کا پریس کړه سره پر د ناٹ د پاره نو زه برا شم بیا دا به سی ان کې واله مداس سی ایچ او اوس دلته راځم وائل لوپ ته راځم دلته وائل لوپ کې ورته وایم که چیرته دغه سی ایچ از ایکول ټو څه سره و د وای سره و یا مطلب د څه سو د غټ وای سره و د کیپیټل وای سره و مطلب زه کنډیشنل اپریټر والم دې څه اور ته سی ایچ که چیرته دغه سی ایچ از ایکول ټو څه و د کیپیټل وای سره و نو بیا د وایل باډي سټار کړه دلته که چېرته موږ وای انټر کړه خو راشه دلته بیا موږ نه څه واله انپوټ واله دلته زه به ورته وایم چې سی آؤټ کړه بیا دلته چې پلیز انټر اني نمبر زه به دلته نمبر ورکړم خو نمبر باید په نمبر کې بیا سټور چې په دې ویریبل نیم کې بیا سټور چې پایدا یو بل د سی ان والم او دې کې به زه ولیکم نام اوس به راشم دلته به زه اپ کنډیشن څه کومه استعمال کوم ورته اپ که چیرته همدغه نمبر دا ګریټر دین د څه و د زیرو و نو بیا موږ د څه وکړه موږ ته ان څه کا پازیټیو ویلیو څه کا دغه پی څه کا دا موږ د پی پلس پلس کا بیا مطلب په پی کې بیا اضافه والا را والا بیا ورته مې اپ کې چیرته همدغه د نمبر ویلیو لیس دن زیرو وه نو بیا دغه نیگیټیو ویلیو څه کا دې کې اضافه والا را والا که چیرته داسې نه و اپ کې چیرته بیا ورته وایم که چیرته مطلب نمبر چې دی دا از ایکول ټو څه و زیرو نو بیا
نو راشه بیا 0 پلس پلس کړلتا نو زد والم دلتا او دا پلس پلس کړم ا دینه بعد ورته وایم کچیرتا یو کس غواړي د پروګرام دوباره بیا ریپیټ کی تکرار کی نو بیا دلته مونته یو بل سی اوټ راکا دلتا مونته یو میسج راکا دلتا تو ولیکه اپ یو وان ټو repeat this task again press y the message work on so ka y press ka bya us in ki bya sa khalma ch by do alama chum na beta program wa us brasham da di while the body na bad so kama la bas se out the so kama chum ta show ka da ان مونږ ته شو کا مونږ ته پی شو کا مونږ ته زیډ شو کا سکرین باندې دا نو زه سی اوټ کې خل مدلتا چې د نمبر اپ پاز ټیپ ویلیو از ایکوال ټو لزه زه خل ما پی خل ما هم دا به زه کما تکرار کما کنٹرول وی کنٹرول وی دا بس ور کم نیگیٹو ویلیو ور کما او دلتا بس ور کما این ور کما دلتا بس زیرو ور کما او دلتا بس ور کما زیڈ ور کما اس کے ذرا شمدہ پروگرام زرن کما نو دلته بزرا شو دبز کمپایل کما خا ته می څه ایرر کړی دلته بدا زیت مې در شاپ ریډر ګوري ما ته پلیز انټر وای پر اس اف ناٹ مې څه کا ان بیس کا انټر کړ دلته ما غلطه پیدا ان سره پر انټر کا د نو د پارا نو ماته وی کچې ته غواړي پروګرام سکی ریپیټ کړي وای انټر کا او چې نو غواړي به ان انټر کا زو انچ وای چې وای انټر ماته وی چې پلیز انټر ان نمبر نو ته ایم چې ا سکس نمبر می ورکړه نو ماته بیا وی چې غواړي دا پروګرام به ریپیټ کړي ته زو انچ به غواړم به وای انټر کا ماته به د نمبر ولې کا زو ته انچ 8 لیکم نو ماته به دا پروګرام غواړي به ریپیټ کړي زو به وای لیکم دلته مې ته انچ څو کا ماته ماینس کا نمبر راکا نو انټر کا بے ما تھے چھو وائی انٹر کچھ بے پروگرام لی پیوٹ چھی گو دا مندس روانی زکا دا دا وائی لوپ چھرے کمال دے وسا دا سمر وارم تکرار کم اونے تکرار والے شم دا اسی دی چھ دے اگا ٹارگیٹن دے بانو دا سمر زوارم لی پیوٹ کم نو اونے تکرار والے شم دا تو تا ان چھ سو کا زیرو وکا نو بے ورطا وائی انٹر کما بیا زیرو تنا وارم ہم دا سی بے وائی سکما انٹر کما دا زل بے نائن وارم اوس نو غواړم چې نور څه کما نور مخکې لاړ شم بس ان پریس کما انټر به کوم نو ماته به آؤټپوټ دلته وښیي چې یو انټر پازیټیو ویلیو 3 نو ما 3 پازیټیو ویلیو ورکړې 1 مو نیگیټیو ویلیو ورکړې و دلته 1 او 2 مو 0 ویلیو ورکړې موږ د سره موږ ته هغه آؤټپوټ راغلی دلته نو دا موږ سره سو د وای لوپ سره هغه خاص استعمال و د وای لوپ نو دا چې د ویډیو سایز وګورئ چې دا ویډیو په دې سټاپ کومه